کې خلک راوتی دي د کښانت کې به ان شاء الله اواز مراد سیدنا د هر د پی ټی ای د ورکر د لپاره ان شاء الله تعالی مونږ راوځو او چې سونه برپور احتجاج او سونه دغه ان شاء الله تعالی به مونږ کوو د خپل هلکی حوالے سره کو تاسو ګورئ چلته چې کوم میگا پروجیکټ څو خاص کر پر روډ په مت کې هیڅ هم کارونه نه کړی ګورنمنت راغلی او مخالف نور بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو عزتمندو په دې ټایم مونږه اسلام آباد کې های کورټ سره موجود یو او تاسو ته پته ده چې د عمران خان صاحب نن یو ځل بیا پیشی ده ګوچې دا غوي بیماری حالت کې دی په ویل چیر باندې ګرځي په نن ورځ کې خدا عدالت مې پیغام او چې خامخا به راځي نو عمران خان صاحب چونکې د عدالتونو ډیر زیات احترام کوي زما د کلی زما د مردان نه زمونږه او زوړ ایم پی ای ملک شوکت صاحب دلته کې موجود دی راځي ردوی سره یو سو خبرې کوو د خان صاحب په حواله سره څه پیغام دی د راتګ څه مقصد دی جی دا غلری نه راغلی بسم الله الرحمن الرحیم ډیر شکریا د ټولو نه اول خو نن خان صاحب های کورټ کې پیشی دا او هغه بیمار دی په ویل چیر باندې دی نو دا افسوس خبره ده او ډیره د شرم خبره ده چیرې دې وخت کې موجوده ګورنمنټ په دې مجبوری چې ته عدالت ته خامخا حاضر شه نو ډیر افسوس دی او کو د دې دا خیالي چیرې مثال په تور مونږ به دا عمران خان د پاوکو د عوام بغلی کی عوام په خاموش شي نو د دې ټولو خبرو سره عوام نورم جذباتي کیږي عوام نورم روزي دا ننم زما خیال دی زیات تر انسټرکشن د خان صاحب دی چې لکه تاسو مرزه خو بیا هم دې خلکو ته وګوره دا بغیر وینانا بغیر انفارمیشنا دا خلک راغلي دي د خان صاحب په استقبال کې ولاړ دي او داغه په سپورټ کې ولاړ دي کو خان صاحب په لاهور کې کو په اسلام آباد کې کو په هر ځای کې ان شاء الله داغه مینوال ډیر دی داغه محبت کون کې خلک ډیر دی دا هیڅ حکم نشي منه کول ملک شوکت صاحب دار ته وای چې تاسو ډیر وخت چې دی ایم پی ای هم وای د کی پی اسمبلی ممبر هم وای دار ته وای چې خلک تاسو نه سومره حدا پورې خوشاله دي او ټیکټ میلاو شو کلا نشتا زمونږ کی پی کې ټیکټونو خلا هغه مشران دی دا غي د لیول خبرې دی هغه لښت دی نه باقي تاسو زمونږ دغه هلکی خلک کې تاسو لاړ شي چې تاسو دغه خپل ایم پی ای نه خوشاله یو کنه ان شاء الله خان سے مونږ له داسې تربيت را کړې دي خان سے مونږ داسې سپورټ کړی یو چې ان شاء الله خان صاحب د عوامو د ډړه आवाज مونږ ته دا انسټرکټ کړی چې کم خلک عوام سره غواړي ام تاسو هغه کوي نو تاسو ال د لوکل خلک کې زمو پی 48 حلقہ دا پی 51 تو اوس نه وي وي تاسو لاړ شئ ان شاء الله تعالی ته کم کارونه پی ٹی ای کړی دي کم میگا میگا پروجیکټ پی ٹی ای کړی دي او تاسو ان شاء الله ټول واز ملک شوکت صاحب بخنه غواړم یو وړو کې شانتي سوال هغه دا کوما چې په پالټي بیس کې عمران خان صاحب ویلي چې موجوده ټایم کې ټیکټ بزو په خپل ویشما نو ډېر ایم پی ایس دا سیو چې هغه ته ټیکټ ورنکړې شو خدا نه خواسته زه دا نه وایم چې الله دې وکړي تاسو ته ټیکټ میلاو شي تاسو کوم حق ته میلاو نشي نو بیا به سر یک شنی بیا به آزاد وو الیکشن کوي کنه کی بنئ تاسو نو بیا خبره خدا ده چې دا ټیم ډېر لکه دردمند او د خفګان په حالات کې وو مونږ د خان صاحب سپایان یو د خان صاحب ورکران یو لکه ټیکټ د خان صاحب د پاره د ټیکټ کولو د الیکشن کولو هیڅ حیثیت نه لري ټیکټ پیلو شو ټیک ته ټیکټ پیلو نه شو د مشرانو په صلاح د څنګه یې غشن وکوي چا دا راته وای مراد سعید له پیغام ورکوي مراد سعید ینګسټ دی ینګسټر دی او داغه په یو आवाज باندې پوره د کی پی عوام داغي په आवाज را پاسي په دې ټایم باندې هغه ته ډیر سخت دمکیانې میلاويږي سخت پیغامونه میلاويږي څه پیغام ورکوي دا مولا سید بارا کې خدا دا چې هغه یو ډېر اکټیو زبردو ما چې د خان صاحب د دړو او د ذهن ترجمانی چې کوي جانشین نو دا مراد سید دی د خان صاحب ترجمانی او دړو اکاسی چې کوي نو دا واحد یو مراد سید دی خدا نه خواسته دا گرفتاری وشي نو تاسو به څه کوي از ایم پی ای ان شاء الله چې کم څنګه مخ کې خلک راوتی دي د کښان ته به ان شاء الله اواز مراد سید نه د هر د پی ټی ای د ورکر د لپاره به ان شاء الله تعالی مونږ راوځو او چې سونه برپور احتجاج یو سونه دغه ان شاء الله تعالی به مونږ کوو خدا نه خواسته که د عمران خان الله نه کرے اگر خدا نه خواسته خان صاحب کی گرفتاری ہوتی ہے تو کیا سٹریٹجی ہوگی آپ کی ساغی د لپاره خو جی بس مشران خپل یو پلاننگ بکړی او بره نه بیا چې سټرکشن ان شاء الله دغه په سټرکشن باندې به مونږ چلیږو ان شاء الله یو جهان مننه